kabnum ne da jamro dusre din kem tero dvadesh kalo ra se post office department kem o dizi ke me taqriban da dre mamesh che dal taragle me se postmaster landi kotal pade ke shak nishta che da de angrezano da waqt post office am de da da di construction che kam da angrezano da waqt o da mohrino ham da angrezano da waqt da agi waqna qabil istemal di da post office ke mukhtalif مهرونه مختلف کارونه لپاره استعمالیږي تو کدی ته موږ اوبلانس ټمپیو دا منی آرډر مطلب چې څوک پیسې دیږي نو هغه باندې والکیږي دا چې پنی وال شوی نو هلته هغه بیا پیمنټ نه کیږي او دا رنګ دا ډیټ سټمپ دا نیم سټمپ دا چې کوم دی سیل والا سټمپ دی موږ چې کله ډاک بند کو دا پیل کو او دا راوند سټمپ دی نو چې کله موږ پیمنټ وکړو نو هغه باندې دا سټمپ لګو او دا حقیقت چې دا فرنګي دا وردی کو تر اوسه پورې قابل استعمال ځکه دی چې دی دا ډاکنه چې کوم دا اوس پنه نه جوړه دا چوکې رابر دی نه رابر خو زرګي سويږي او دا قابل استعمال دی دی کې د نن چې کوم دا خانه اوس فل حل خدي دا منتصر لپاره خلک را دی کې تاریخ میاشت او کال د ان سی په کې باقی دا مین والا اچول کیږي او دې سره مونږ کار روان دی حفاظت خو مونږ چې کله دا استعمال کو بیا دلته دو په دې بکسه کې دلته موږ دې ته خزانه ویو دا اوسپنې غټه بکسه ده پس بکه کې خلې شوې ده حفاظت یې داسې کوو چې هفته کې یو وارې دا د څه ورته وي د خاورو په تیلو باندې صفه کوو چې هغه کلیر لګېږي او بس دا موږ سره پراته دي دا دستې کله ماته شي خو دا بیا دوباره ورله جوړ کړو خو دغه څیز یې نه ماتېږي او نه کسابېږي ځکه چې دا د اوسپنې دي او دې باندې تاسو یو ډېر قیمتي دغه څیز کتی شي خو دا چې کوم دی فلحال ډېر زیات ګیسو شوی دی نو دا به پړاویږي نه کمې دا هغه کې دې ته پته لګېږي چې دا کله جوړ شوی دی او څومره وخت نه استعمال دی اهمیت یې نه دی کم شوی ډاک اوس هم تاسو وګورئ ډېر ډاک روزانه راځي ډېر ځي د پبلیک د سرکاري خطو کتابت وي د علامه اقبال اوپن یونیورسټي موږ سره خطو کتابت وي هغې سره باقاعده ده مختلفو بینکونو ډېر زیات ډاک راځي موږ خو داسې یو چې دا ما سره یو پوسټمن دی زه وایم چې یو بل راکړم نو کار به پرې جوړ نه شي ځکه چې د لنډي کوتل ایریا ډېره وسیع ایریا ده تورخان پورې ایریا ده موږ سره موږ هغه سر کوو او سړی راسره یو دی نو بعض وقت موږ نه پکې دا هغه هم شي چې کله کله لیټ شي موږ کوشش کوو چې لیټ نه شي خو چونکې کس یو دی خو ډېرو ځایونو ته رسېدل مشکل دي نو تاسو وګورئ اوس هم ښه ډېر ډاک راغلی دی او دا به انشاءالله نن موږ تقسیموو